بسم الله الرحمن الرحیم دا شروع کوو ملګرو نن د سی شارپ دریم لیکچر ده او د سی شارپ کې به ان شاء الله نن چې کوم هغه مهم المنټ پاتې دا به خلاص کوو بیا به ان شاء الله پریکټیکل ترځو صحیح ده ښه مونږ په دې باندې پوه شو چې مطلب سی شارپ کې څه المنټ دي بی سی ایل سی ایل آر او ڈی ایل ایل او دا ټول موضوعات باندې ډیسکټاپ او په دې باندې خبرې کمپلیټ جوړ کړي سره د تفصیل اس کا چیرہ تاسو نو څوک پختنه وکړي چې دا انهریټنس چې ده انهریټنس نو مورد لای انهریټنس په سی شارپ کې څنګه ده د څه اوس یو پختنه پیدا ده صحیح شو کنه مونږ په دې باندې خبرې وکړه چې سی پلس پلس کې چې ده کچیرہ تاسو فکر کړی وي ملټی انهریټنس ده چایلډ پارنٹ دا څه ده کنه جاوا کې څنګه وا جاوا کې سنگل ده همدا څه ده کنه سی شارپ کې څنګه ده او بیا مې تاسو ته په ذمن کې دا خبره هم وکړه چې مطلب که چیرته تاسو داسې جنرلي سی شارپ باندې یو نظر اندازي وکړي دا سنټکس چې دی دا سنټکس د سینه سی پلس پلس نه راخلي خو او او پی د چېنه راخلي جاوا نه راخلي اوس که چیرته تاسو نه پوښتنه وشي چې سی شارپ به څه شوي سنګل وي که ملټي بیا به تاسو جواب شوي خو چې او او پی راواخیست انهریټنس خو په اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې دي که نه نو بیا چی کیږي بیا سنگل کیږي نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ غواړم چې لږ هغه مفهوم واضح کړي په سی پلس پلس کې چې دی سی پلس پلس کې نن به انشاءالله زموږ تاسو کوډ سټارټ کیږي خا د بیخي د زیرو نه صفر نه صحیح شو په سی پلس پلس کې مونږ تاسو ته ووایو دا هفته په همدا کې پاتې کیږو د بلې هفتې نه به انشاءالله مونږ تاسو امپلیمنټیشن روان شو سکیجول باندې مختصر صحیح دی نن به انشاءالله بس سی شارپ کې پاتې شو دا هفته بس بلې هفتې ته مونږ تاسو خپل سکیجول چې لرو په هغې باندې مختصو سی شارپ جو یوه خبره ده دواړو کې ما سیم ټو سیم موضوعات روان دي صرف ژبې بدلې دي صحیح شو ما سی پلس پلس تاسو ته دا منشن کړه چې خپل سی پلس پلس کې چې دی ملټي دی که نه ملټي دی ولې ملټي دی ځکه چې ځان سره پیرنټ لري او ورسره چی لري چایلډ لري صحیح شو چایلډ او پیرنټ او بل ما تاسو جاوا وویلې جاوا ته مونږ سنګل ځکه ویلی شو ځان سره چی لري دا ایکسټینډ کیږي یاد مو شي ایکسټینډز جاوا کې به تاسو څه لیکئ چې کله هغه خلی ایکسټینډز به لیکئ مثال اے ایکسټینډز دا ملوستی دی هلکه حکمته ایکسټینډز بی اے دی مطلب دا دی چې دا اے یعنی دا د چی شي نه باید ارس واخلي اے دی که نه یا بی ایکسټینډز اے خپل د انهریټنس معنا ښه انهریټنس وراثت ته ویلی شي یو کلاس دې ډیوین کړی دی هغه کې دې آپریشن ترسره کړي جمع دې کړي مثال ځکه داسې بیسک نه ته وایم چې تاسو سری ورباندې پوهېږم جمع دې کړي تقسیم دې کړي ضرب دې کړی مطلب مختلف عملیات دې ترسره کړي دي صحیح شو یو کلاس دې جوړ کړی نو ته یو بل کلاس جوړ کړه څه ضرورت دې ته ده چې هماغه دلته بیا تکرار کړي څه وکړه هغه کلاس نه وراثت راواخله هماغه وراثت راواخله نو ته کار وکړه څه ورته وایي چې مطلب که اے کې جوړ کړي وي دا کلاس کې د مکمل آپریشن عملیات ترسره کړي وي بي ته غواړي چې دا مکمل پاس شي نو څه وکړه بي راواخله د اے نه ایکسټینډ کړه بس خلاص صحیح شو صرف سینټیکس په سی شارپ کې دا بدل دی سی شارپ کې چې سی شارپ کې به داسې لیکي صرف دا هم سنگل دی ښه سی شارپ کې به داسې لیکي چې اے کالن بي بس داسې دا ایکسټینډ کی ورډ چې کیږي لري کیږي دا د سی شارپ مطلب دی هدف باندې پوه شو ګوره اسانه شوی دی که چېرته تاسو فکر وکړئ صحیح شو اسانه شوی دی ما تاسو ځکه ویلم سی شارپ چې دی ډېر ایزي شوی دی ښه اوس په دې کې زه تاسو نه یو بله پوښتنه هم دا کوم چې تاسو کېدی شي د آی ډي ای په باره کې یو څه لوستي وي دا نو ټول لوستی دی آی ډي ای معلومات لرئ په دې باره کې آفرین ویل ڈن ویل ڈن انٹرگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ هغه محیط دی هغه چاپیریال دی چې مونږ تاسو په دې کې کوډینګ کوو هغه چاپیریال دی چې په دې کې مونږ تاسو سافټویر جوړوو هغه چاپیریال دی چې مونږ تاسو کنسول او ګرافیک دی چې کوو ګرافیک فارمز جوړوو نو که چېرې تاسو نه پوښتنه کوي چې مطلب خپله انټرګریټډ د چین اخیستل شوی دی نو تاسو ځواب به چه وي آی ډي ای انټرګریټډ ډیولپمنټ چې انوایرمنټ چې ته ویلی شي آفرین دا هغه محیط دی چې په دې کې مونږ تاسو سافټویر توصیه کوو لکه نیټبین کې مونږ تاسو کیلکولیټر نه جوړوو دا به تاسو تقریبا څه وخت بعد به تاسو پخپله وګورئ
سافٹ معادلات دی پارا با سافٹ ویئر جوړو کیلکولیٹر به جوړو ایڈوانس کیلکولیٹر به جوړو ڈکشنری به جوړو گیمونه به جوړو دا شان بکو پچی شي کې پرنٹ بین کی کنا اوس دل تنٹ بین چھ شو آئی ڈی شو مطلب باندې پوښ وی نو دا خبر ځان سره یاد ساتي زه به تاسو ته یو ښه ایگزامپل درکم زمون د سی شارپ دی پارا آئی ڈی چھ ده ویژوال سټوډیو د جاوا دی پارا چھ ده نیٹ بین صحیح شو اوس دلته که چیرې تاسو متوجه شئ دا نیٹ بین دا خپله آئی ڈی کې باید درې خبرې وي څو خبرې باید وي درې خبرې اوله خبره دا چې په دې کې باید ټیکسټ ایډیټر وي ټیکسټ ایډیټر صحیح شو ایډیټرز او بل ورسره کمپایلر باید وي کمپایل خو باید ترجمان باید وي که نه صحیح شو کمپایلر باید وي او بل ورسره ډیباګر دا تقریبا سره څه خبرې په دې باندې کړې وي که نه ډیباګر باید وي دا خپل ټیکس ایډیټر هغه محیط هغه ځای چې په دې کې موږ تاسو کوډینګ لیکو کوډ دې لپاره باید یو څه ولرئ که نه زه به راشم دا ویژوال سټوډیو ته او دلته راغلم نیو پروجیکټ مې راواخیسته دلته راغلم فایل ته او نیو پروجیکټ مې د دې نه راواخیسته لږ صبر به ورته وکړم دا زما نیو پروجیکټ کنسول کې کار کوو که نه او سی شارپ دی ویژوال بیسنګ کرا سی شارپ دی که چیرې ولې نه شي کولی لینک شته که نه پرون مې تاسو ته ونه ویلی دلته هغه اسکیل نه به کار هماغه اسکیل دی خو نوم یې داسې ورکړی په لینک کې به کار کوي صحیح شو ولې نشي کولی دا آئی ڈی ای دا خو آئی ڈی دی که نه آئی ڈی کې ته تا نیٹ بین کې تاسو هغه اسټوډنټ مانی گریڈ مینجمنٹ سسٹم تا ڈیٹا بیس نو بک اینڈ فرنٹ اینڈ سره نو کنیکٹڈ ہے بک اینڈ فرنٹ اینڈ باندې پیږي غواړم چې لږ دوه درې خبرې دلته ولرم صحیح دی صحیح شو حکمت الله ها دا به دلته راشو او دلته به ولیکو چې فایف پروجیکټ صحیح شو نو مې ورکړه او دا مې دغه ځینو کېږه دلته اوس ما مطلب چیا دی زما مطلب د ټیکس ایډیټر دا ده چې مطلب زه دلته چیک کوم کوډینګ کوم صحیح شو نو کوډینګ خو باید زه ولیکم که نه دا کوډینګ یا ما تاسو ته کلاس جوړ کړو په نوٹ پیډ کې صحیح شو هماغه ما سره ټیکس ایډیټر دی ما سره ټیکس ایډیټر دی دا ټیکس تاسو ښکاري صحیح شو لږ بزوم کوم مشکل نشته اوس ښکاري نو دا تاسو ته دا چې دی ټیکس ایډیټر دی دې په تر سره موږ تاسو لیکل کوو لیکل څه معنی زه دلته وایم چې اینټ اے صحیح شو اے ایکول ټو لس صحیح شو او ما ته څه وکړه ما ته کنسول او اے ما ته پرنټ کا همدا به کوم که نه دا اوس زه ټیکس مې دلته ولیکلو که نه نو موږ تاسو څه وویلې مل آی ډي ای کې باید څو خبرې وي باید دا درې خبرې وي اوله خبره خو شته پکې ویژوال سټوډیو کې اوله خبره شته بل زه دلته وایم چې کمپایلر شته کمپایلر مطلب څه زه وایم چې ما ته چیک کا ما ته چیک کا اے کمپایل کا خو دلته د کمپایل په نوم ما ته بلټ را کړی دی بلټ څه معنی ما ته کمپایل کا ترجمه یې کا صحیح شو چې کله ورباندې کلک کې بلټ سلیوشن چې کله ورباندې کلک کې تاسو لاندې وګورئ اوس ګوره لاندې وګورئ تاسو وارنینګ ته ښکاري تاسو ته خو کمپایل کې به هم داسې کول تاسو به وارنینګ نه درکول سی پلس پلس کې تاسو ویلي دي که نه اشتباه به چې وکړه لږ کوډینګ خو دې کړی نه تیوري دي ویلې ټوله تیوري مشکل نشته داسې ویلې دی اول سمستر داسې وایه اول سمستر کې نه یم هو که نه دا خبره کوه نو دلته ما ته چې وکړه اشتباه یې راکړه صحیح شو نو دا ما سره کمپایلر یعنې په دې کې کمپایلر هم شته صحیح شو بله خبره بل ما سره ډیباګر دا بیا چیک کوي اشتباهات چیک کوي نو په ویژوال سټوډیو کې ما سره څه شی دی آی ډي کې ما سره څو خبرې دي درې خبرې دلته شتون لري او زه کولی شم څه وکړم استفاده ترې وکړم په دې باندې مې پوه شو بل زه فرنټ اینډ لرم فرنټ اینډ اینډ بک اینډ بک اینډ د فرنټ اینډ او بک اینډ ترمنځ فرق څه دی ته په ګوګل کروم په یوټیوب کې خودی کار کړی که نه یوټیوب کې ګوګل کې خودی کار کړی صحیح شو دا ګوګل دا یوز څه دی دا فرنټ اینډ دی د یوزر دپاره ته یوزر یې که نه یوزر استفاده کوونکی دا چا چې دا ګوګل جوړ کړی دی نو ته څه وایې دا چا چې جوړ کړی هغه فرنټ اینډ کې کار کړی دی صحیح شو او که چېرته اشتباه راځي یو د ډیزاین میزاین یې بدلوي په فرنټ بک اینډ کې به کار کوي جو چا چې جوړ کړی انجینیر یې بک اینډ کې کار کوي تا ته شی درکړی تا ته فرنټ اینډ درکړی مطلب باندې پوه شوي فرنٹ اینڈ دی یوزر ویو دې ته انټرفیس هم ویلی شي انټرفیس هغه سطحه ده چې د یوزر او د کمپیوټر د سیستم ترمنځ ریلیشنشپ ارتباط برقراروي صحیح شو نو بک اینڈ تاسو یوټیوب خولدلی دی که نه یوټیوب کې چې کله تاسو سرچ ان کوئ هلته باکس راځي دا باکس چې دا ټول څه دي فرنټ اینډ دي بک اینډ چې دي څه خوله هغه شاته چې کوم کوډینګ شوی دی
اوس فرنٹ اینڈ او بک اینڈ باندې پوه شوي دا خبره ځان سره یاد ساتي دا د فرنٹ اینڈ او بک اینڈ ترمنځ موضوع وا. ها بل موضوع دا چې راز سی شارپ باندې به موږ تاسو سټارټینګ وکړو. صحیح شو. سی شارپ سنټاکس سنټاکس اوس دا سی شارپ سنټاکس کې چیرته ځکه بیا نو ان شاء الله پاینده کې تاسو ته مشکل نه پیدا کیږي. په سی شارپ کې دي اول سټیټمنټس دي. صحیح شو. چې دي سټیټمنټس بل سټیټمنټس ساده ساده تاسو باید پوه شئ چې دې مطلب څه دی. بل تاسو باید په دې باندې پوه شئ دې مطلب څه دی. بل تاسو باید په دې باندې پوه شئ دغه مطلب څه دی. که چیرته استفاده کیږي چیرته استفاده کیږي او د څه دپاره استفاده کیږي. اول راغلو دې ته چې د کرلی بریسز د څه دپاره استفاده کیږي. ته که چیرته مطلب دغه بریکټ موږ تاسو یوز کولی دې مطلب څه دی چې دپاره استفاده کیږي. اوس په دې باندې لګیږو. زه دا ویلی شم چې دا کرلی بریسز چې دی بریسز جمع دی. ښه. کرلی بریسز از یوز ټو سپیسیفای بلاکس. بلاکس. صحیح شو. څه معنا که چیرته لږ تاسو متوجه اوسئ دلته دا مین دا خو مین میتر دی ما سره که نه دا مین میتر دلته یو بلاک دا شروع شوی دی کوم ځای پورې دی دا تر دغه ځای پورې ښکاري تاسو ته که کوم یو دی دا یو دی که نه دا یو دی ادې مطلب دا دی چې دا دغو ترمنځ څومره کوډونه چې کېږي هغه کوم بلاک پسې مربوط دي فایف پروجیکټ پسې ولې همدغه سټارټینګ کړی مطلب باندې پوه شوې د دغه پسې ریلیټډ دي دغه پسې مربوط دي دغه بلاک پسې دغه د کرلی بریس مطلب دا دی. صحیح شو. بل راځو دې ته ما سره دلته دې ته تاسو ویلی شي هک مطلب ته څنګه نوم اخلی سکوئر بریسز. صحیح شو. دا د څه دپاره استفاده کیږي یوز ټو سپیسیفای the indexed of array. صحیح شو. array د array index د معلومولو دپاره موږ تاسو دغه نه استفاده کوو. دا به راته څوک وایي. د نوم څه دی as used to functions methods and so on. صحیح شو. په دې باندې موږ تاسو پوه شو. اوس راځو دلته مو دغه خلاص کړی دی ویژوال سټوډیو خلاصه کړې ده او ویژوال سټوډیو سره سره به زه دا ټول کوډ چې کوم ریموو به کوم. او اوس تاسو ښه متوجه شئ سټارټ زموږ تاسو د څه شي نه وشو د سمپل کوډ نه. ښه. دا ټول کوډونه مخکې جوړ شوي وو یعنې د زیرو نه موږ تاسو چې کوو سټارټینګ کوو. د زیرو نه اول به دلته موږ تاسو ولیکو یوزنګ نیم سپیس یا یوزنګ سیسټم دا موږ ته ولیکل. دا یوزنګ سیسټم چې دی په دې باندې اوس موږ تاسو خبرې کوو ایکسپلین کوډ کې. زه صرف دا یو دفعې د کوډ کنسپټ تاسو ته ولیکم. صحیح شو. چې دې مطلب چې د ضرورت چې د هدف چې د سی شارپ کې ولې راغلی دي. صحیح شو. زیرو نه مې سټارټ وکړه اول به ته دا لیکې مطلب باندې پوه شوې. دلته اوس یوزنګ چې دی سیسټم چې دی په دې باندې اوس فیران خبرې لرو. بل دې چې کله دا ولیکلو را به شي کلاس به دغه ځینه واخلي. صحیح شو. کلاس ته ما سې فار اگزامپل پروګرام نوم ورکړه. پروګرام دا اوس مې چې کوم قوسونه خلاص کړي د نوم مې تاسو څه ویلی وو کرلی بریس د څه دپاره استفاده کیږي دا د بلاک شروع شو د څه شي د پروګرام مطلب باندې پوه شوې. د پروګرام هغه شروع شو بلاک شروع شو په دې باندې پوه شو. اوس راغلو دې ته زه دلته لیکم سټیټیک واید اینڈ مین دا یې بل قوس. صحیح شو. اوس راځو دې ته چې دا خپله دا لاسټ ون مو چې ولیکلو دې مطلب څه دی یوزنګ سیسټم دې مطلب ما سره څه دی ضرورت څه دی او د څه لپاره استفاده کیږي په دې باندې خبرې کوو. دا چې دی ما سره نیم سپیس دی تاسو په سی پلس پلس کې نیم سپیس ویلی وو. صدیق الله نیم سپیس د څه لپاره استفاده کیدلو نیم سپیس ډیکلریشن شوی دلته دې مطلب دا د یوزنګ سیسټم چې دی دا د څه شوی شی د نیم سپیس دلته ډیکلریشن شوی. ها. اوس دې مطلب څه دی از
is the collection of classes. دا د چی شی مجموع ده؟ د classes مجموع ده. ده که کلاسونه پراته دی. او کلاس می پرون در تعریف که. د object مجموع ده چی ویلی شی؟ class ویلی شی. مطلب بندی ورسه؟ او په دا سیستم که پروت ده خواه؟ دا سیستم. دا خپل using system شده دا namespace دی library سکار اخیستل شوه ده. او خپل namespace بیا مونگ تاسو دست تعریف که. دست تعریف شده مجموع دی چی ده؟ مجموع دی کلاسونو ده. هدف باندې پوه شوې کلاسز اینډ ټیلز دا مونږ ته څه وایي مونږ ته دا وایي ټیلز دا راته وایي چې د پروګرامر وی آر ګانا میک یوز آف کوډز ډټ پرزینټ دا به تاسو ته نوټ ولیکم انسایډ دا سیستم نیم سپیس دلته می تاسو دا ولیکل چې دا خو اول مجموع دی چی ده دی کلاسونو ده او دا پروګرامر ته څه وایي پروګرامر ته دا وایي چې دا کوم کوډونه چې جوړیږي دا کوم کوډونه چې ته پریزنټ کوې یا یې لیکې دا باید د چی شي په منځ کې وي دا باید د همدغه یوزنګ سیسټم په منځ کې ته ولیکې داسې مه کوه چې مطلب ته راشې دغه نه یې پاسه ولیکې دغه نه لاندې ولیکې د دې دپاره مونږ تاسو کلاسز لرو خو ته بیا اوس فعلاً دپاره د کلاس منځ کې هغه مین کلاس دلته چی ټارګټ ده using system صدیق الله وسور باندې پوه شي دې مطلب چا ده دې مطلب د using system مطلب اول دا دې ته نیم سپیس ډیکلریشن ویلی شي د نیم سپیس ډیکلریشن مطلب چا ده هغه مجموع د کلاسونو ده هغه کلاسز دي چې پروګرامر ته څه وایي پروګرامر ته وایي وایي که چېرته ته کوډ جوړوې نو څه کې وکړه دغه انسایډ دننه یې ولیکه د چی شي نیم سپیس زه اوس تاسو ته یو اگزامپل درکوم اگزامپل کې ښه صحیح کلیئر کیږي صحیح شو په کوډ کې اگزامپل درکوم په دې باندې پوه شو اوس تاسو راشئ دلته دلته اوس تاسو ښه متوجه شئ دلته راغلم دا دی دا ما سره کلاس دی او د کلاس نوم ما سره چی دی پروګرام دا ما سره سټیټیک وایلډ چی دی مین دی په دې باندې خبرې کوو زه دلته راغلم سمپل مې ولیکلو چې کنسول ډاټ رایټ لاین صحیح شو کنسول ډاٹ رائټ لاین دا مې ولیکلو اوس دل تاسو لاین ولیکې داسې رائټ لاین او قوس باز او دلته مې څه ولیکلو چې ویلکم ټو سی شارپ پروګرام داسې ښه دلته اوس دا کنسول د چی نه راخیستل شوی دی دغه نیم سپیس نه مطلب باندې پوه شي صدیق الله ما تاسو ته څه وویلې مال دا یوزنګ سیسټم مې چې دلته ولیکلو یعنې دغه تر منځ خو کوډونه لیکل کیږي دا چې کله تا کنسول ولیکلو په اصل کې مو د کنسول نه مطلب چی دی دا دی که چېرته زه اوس دا پاک کړمه ګوره دا پاک کړمه کنسول به چی واخلي ایرر به واخلي تاسو وګورئ مطلب باندې پوه شوې بس اوس ونه پېژندلو که چېرته مې پاس یوزنګ سیسټم ته نه پاک کړه اوس دا نه پېژني مخکې ما تاسو ته وویلې مال دا مجموع د کلاسونه ده چې هغه پروګرامر ته څه وایي پروګرامر ته وایي چې مطلب ته کولی چې دا کوډونه چې دې داخل کړي دي یوزنګ د همدغه د نیم سپیس لایبرري داخل کړي دي ته کولی شي دا چې کې استفاده ترې وکړي اوس زه باید څه وکړم دلته اوس که چېرته تاسو دا ایرر درکړي د نیم کنسول ډز ناټ اگزیسټ د کرنټ کانټیکسټ ما خو لیکلی څنګه نه ده اگزیسټ اگزیسټ څه مانا وایي نشته د نشته نه مطلب اوس دلته څه دی نشته نه مطلب دا دی چې د لایبرري نه تا نه ده راخیستې نو څه وکړه یوزنګ سیسټم دلته مې نوم ورکړه په نوم د سیسټم دا بس مشکل څه شو حل شو مطلب باندې پوه شوې دا د دې کنسپټ ښه بل ما سره رایټ لاین دی رایټ لاین از ا فنکشن دا چې دی فنکشن دی څه مطلب دا د بریکټس تر منځ چې کوم څه مونږ تاسو لیکو د ته وایي چې دا ما ته رن کړه او دغه د سنګل کوټس ډبل کوټس تر منځ چې یو څه پراته دي دې ته چی ویلی شي statements or string this is string what is string string character a sequence of character that includes in a double quotes that is called string مجموعه دي کریکټرونو ده مجموعه دي مرتبو کریکټرونو ده الفابیټیک حروفو ده یا حروفو ده چې د ډبل کوټس تر منځ راځي هغه ته چی ویلی شي string ویلی شي او کوم تاسو نه یو سیمپل پوښتنه دا وږي دا زه نه لری کوم بیا به څه کیږي کوم زومې کوم اوس ښکاري نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ
یاره اول مو پچی باندې خبره وکړه د یوزینګ سیستم باندې. پدې باندې خو ملګرو پوه شو صحیح شو, پدې باندې پوه شو. اوس که چېرې تاسو نه پوښتنه وشي وات از دس کنسول, وات از سی آؤٹ, نه خپل چیرې کلاس دی, فنکشن دی, میتر دی. آفرین. بالکل دا خدر سره منم څه دی آفرین, دس از کلاس صحیح شو. دا کلاس دی ځکه چې مونږ تاسو ته څه کوي, دا مونږ ته سی آؤٹ سی این کوي. کلاس تعریف مو هم دا کړی, ځان سره آبجیکټ لري. ما دلته څه ولیکل, ما ګوره زه دلته راغلم سی کنسول مې ولیکل صحیح شو. دا خو کلاس شو, دا ځان سره نور ایلیمنټ لري, دا یو آبجیکټ نه دي. یعنی دا ځان سره نور ایلیمنټ نه لري. وای څه کوې څه کوې, زه هم دغه نه مې رایټ لاین په کار دی صحیح شو. او دا مسره رایټ لاین مسره چې څوک ویلی شي منم چې دی پخپله لکه دا مو ویلي کنسول چې دی صحیح دی. کنسول یعنی آفرین, دس از ا فنکشن صحیح شو. دا چې دی دا فنکشن دی. دې ترمنځ ځکه ګوره پرانتیزیس مې خلاص کړ, او چې کله دا ولګوو دا بیا چې دی ډبل کوټس دا سټرینګ دی. بس دا د کوډ کنسپټ د ډېر ایزي دی. ښه هېڅ هم نه لري دلته چې هر څه ولیکې هر څه ولیکې. پروګرامر از ا کوډ نه پیژني, از ا سټرینګ یې پیژني, از ا حروف یې پیژني. مطلب باندې پوه شوې چې هر څه ولیکې. ګوره نوم دی ویلکم, ویلکم ټو فرسټ سی شارپ. دلته یو څه مې ولیکل, ګوره هر څه زه لیکلی شم. ویلکم ټو فرسټ سی شارپ ټریننګ دا دی. او دلته ما فل کال نوم ولګوله, دا ما څه شی پیژني از ا سټرینګ. او که زه دلته ندایم ولګوم, دا خو سر کې سیمبل نه دی, خو دلته دا ډبل کوټ ترمنځ چې راغله بیا شی پیژني سټرینګ پیژني. نو دا خبره ځان سره یاد ساتي. اوس چې کله تاسو راشئ په دې باندې کلیک کوئ, نو لږ صبر به ورته وکړئ دا به رن شي. او چې کله رن شي اوس دلته یو مشکل شته صحیح شو, چې په دې باندې پرون هم څه نه څه تبصره کړې وه. مونږ تاسو لکه څنګه سی پلس پلس کې د سی آؤټ یا د کنسول د تورې صفې د درولو دپاره ګیټ سیچ یوز کولو, دلته مونږ تاسو یو څه لرو چې څه نومېږي کنسول ډاټ سوري صحیح ولیکئ ښه ډاټ ریډ کی دا دی. ښه که چېرته دلته سیمین کالن یوز کوم صحیح دی نه آفرین, تاسو به چیک کوئ دا به لیکئ. او اوس چې کله تاسو رن کوئ دا دی, اوس تاسو کولی شئ دا څه وکړئ. اوس ښکاري تاسو ته صحیح شو. نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ. خو دلته مو نتیجه سره واخیسته, نتیجه مو دا راواخیسته چې ما سره دلته دا یوزینګ سیستم چې دی دا ما سره چې دی ما سره نیم سپیس ډیکلریشن دی. دا مې درته وویلې که نه مخکې, نیم سپیس ډیکلریشن دی ډیکلریشن صحیح شو. او خپله نیم سپیس چې کوم دی دا مجموع دی چې دی سیټ آف کلاسز, همداسې دی که نه سیټ آف کلاسز. او بل مې دلته تاسو دا وویلې چې خپله کنسول چې دی ما سره فعلاً دلته کنسول ما سره کلاس دی صحیح شو. خپله رایټ لاین ما سره دلته څه دی دس از ا فنکشن صحیح شو. دا به ما سره فنکشن دی. او څه چې دا د سنګل کوټس ډبل کوټس ترمنځ لیکل کیږي دا دې ته شی ویلی شي دا ما سره سټرینګ دی صحیح شو. نو د کوډ کنسپټ به تاسو څنګه زده کوئ داسې به زده کوئ. په دې باندې پوه شو. اوس خپله ما دلته ولیکل چې کلاس پروګرام, که چېرې تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې دا کلاس پروګرام څه معنا, بیا به تاسو جواب په دې ته چوي کلاس پروګرام. ا دې د خپل د کلاس مطلب دا دی چې هغه پیس آف ریټن پیس آف کوډ چې خاص فنکشن خاص میتد خاص کوډ دلته شي کې ایگزیکیوټ کوډ کېږي. تعریف به داسې ولیکم, اني پیس آف کوډ ډاٹ اور ریټن انسایډ کلاس this class is called this is class. څه مطلب, هغه کوډونه هغه پیس آف کوډ چې لیکل شوي دي د کلاس ترمنځه, هر څه چې ته لیکې
دا خپل پروګرام دی ته دا ورتیا ورکوي چې د پروګرام د کلاس ترمنځ هر څه ولیکل شي فنکشن دی ولیکل صحیح شو فنکشن دی ولیکل میتھډونه دی ولیکل دا ټول شي کوي ایگزیکیوټ کوي چې شته یوزر پروګرامر ته مطلب باندې پوه شوي دا کلاس پروګرام دا خپل کلاس نوم چې لیدل دا فعلاً دا اوس موږ سره فعلاً کلاس دی چې مجبور دي ابجکټونه ابجکټ کې ماته ستو ویلې فنکشن هم راتلی شي میتھډونه هم راتلی شي دا نور کوډونه چې موږ تاسو لیکو دا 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 څوک راته ایگزیکیوټ کوي دا پروګرام یې راته ایگزیکیوټ کوي ولې دا پروګرام یو کلاس موږ جوړ کړی په نوم د پروګرام همدا پروګرام دې توانایي راکړي د دلته ارګومنټ چې پاس کېږي میتھډونه چې پاس کېږي فنکشنونه چې پاس کېږي د څه شي په ترو سره دغه پروګرام په ترو سره او دغه د بلاک ترمنځه باید تاسو دا ولیکئ تر څو چې پروګرام هم وپېژني او څه چې تاسو درخواست وي تاسو چه کوئ ایگزیکیوټ کوئ او بل دا سنټکس دی لکه زه تاسو ته تاسو دا فرمونه لیدلي دي که نه ځینې فرمولونه چې لیکل شوي دي که چېرته منفي په مثبت باندې واړوي څه کېږي سوال مکمل غلطېږي دلته هم همداسې دی که چېرته مطلب تاسو د کلاس نه ووځئ تاسو نشئ کولی وتلی شئ چې تاسو بیل ځان ته کلاسونه جوړ کړئ مطلب باندې پوه شوئ وتلی شئ هیڅ مشکل نشته خو خبره دا ده چې تاسو ځان سره څه وکړئ بیل کلاسونه جوړ کړئ اوس په دې باندې هم پوه شو موږ تاسو ها په دې باندې هم پوه شو اوس که چېرته زه لږ داسې یو سمپل سمپل کوډینګ وکړم په دغه کې سی شارپ کې زه څنګه دا سټیټیک وایډ مین ګوره موږ تاسو یو سټیټیک لرو صحیح شو یو نن سټیټیک لرو یو سټیټیک مطلب دا دی چې ډایرکټ نکال شي که نه لکه تاسو به په جاوا کې ابجیکټ جوړولو د ابجیکټ په ترو سره ابجیکټ لکه داسې زه تاسو ته اگزامپل درکوم بس اگزامپل درکوم ښه که نه اوس پروګرام پکې جوړوو هغه روان دی زه دلته لیکم چې object equal to obj equal to new object همدا څه دی کنه object قوس باس تا انټر سیمی کال دلته د object نوم چې دی obj تاسو به څه ولیکل obj به دې ولیکلو ډاټ به دې ووهلو همدا څه دی کنه دا سټیټیک بیا څه شی دی دا سټیټیک مطلب دا دی که چېرته تاسو د فنکشن یا د میتھډونو تر منځ مخکې د سټیټیک یوز کې بیا دغه ابجیکټ ته ضرورت نشته ډایرکټ ایکسس کولی شئ وداؤټ صرف هلته مو لاندې فنکشن معرفي کړی دلته لکه چېرته مطلب تاسو پاور آن په نوم فنکشن معرفي کړی دا ولیکه او بس خلاص دا د انجویمنټ کوه تاسو به ابجیکټ نیو ورته جوړ کړی صحیح شو چې اوس موږ تاسو پروګرام کې لرو ښه زه اوس به یو سمپل غوندې اگزامپل ورکو په سی شارپ کې موږ تاسو ویریبل ډیکلریشن څنګه کوو دس از ډیټا ټایپ صحیح شو دې ته څه ویلی شي دې ته ډیټا ټایپ ویلی شي اینټ یو پرایمیټیو ډیټا ټایپ دی یو پرایمیټیو چې دی پرایمیټیو ډیټا ټایپ راته ویلی شي چې مطلب کوم کېدای شي ښه موږ تاسو ویلي دوه رقمه ډیټا ټایپ لرو یو پرایمیټیو یو نن پرایمیټیو په پرایمیټیو کې چې دی اینټ دی زیاتره شپږو دانې اته دانې پورې دي صحیح شو سټرنګ دی ډبل دی لوستې مو دي که نه فلوټ دی صحیح شو او بولین دی بولین څه مانا ترو فالس لوستې مو دی صحیح شو او همداسې نور بیا نن پرایمیټیو مطلب دا دی چې لکه زه تاسو ته یو اگزامپل درکوم د اینډ دپاره موږ تاسو څه کول که چېرته اینډ لکه دلته مو ولیکلو چې اینډ زه به دا پاک کړم په دې باندې پوه شي دا پرایمیټیو کوم یو دي که نه ما دلته اینډ معرفي کړه دا ټول صحیح ادا داخلي همداسې دی که نه اے په نوم بی په نوم سی په نوم اینډ ایس په نوم دا معرفي کړل زه اوس کولی شم چې اے ته څه کمانډ پاس کړم او که چېرته راشم بی ته زه څه پاس کوم لس یا دوه اشار یا پنځه صحیح دی آفرین ولې موږ تاسو یو بل ډیټا ټایپ لرو پرایمیټیو کې چې په نوم دي څه دی فلوټ د هغه فلوټ ته اشاریه پاس کولی شي صحیح شو که چېرته خبره اشاریه ده ته ورسېده بیا به ته کوم د ډیټا ټایپ نه استفاده کوې د فلوټ نه صحیح شو نو اوس ګوره ما ته دلته ایرر راکړې وای دا څه کوې مطلب باندې پوه شوې وای دا څه کوې نو ته څه وکړه دا دغه ځینه پاک کړه داسې دا دغه ځینه پاک کړه او دلته راشه دلته راشه ولیکه چې فلوټ ایکول ټو بی
भी गलत नहीं करेगा संगा सही शू तो सुन करी उस करी हाँ दलता दा दे फ्लूट द फ्लूट जिनस नामो بی پنوم یو وریبل پاس که او دا تا مونگ تا سو کرل اشاری عداد دل تا بتا سو که یو اف مموری که بس خلاص پدی بند رزو پدی گرا دا تو لی خبری دل دا پاد بیم او اوز خو اف تنیو رغلی دا اف ولی لیکو کنا تاسو آغا چکلا تاسو اشاری لی که آخر کچی ان ان 9999 دا سملوست ہے تولی چی ورطا یلیشی سی شو دل تا اسی شارو که چکلا تاسو دل تا دا سلی که تاسو تا ایرر در کبی خواه ایرر در کوي ا دې دې پر موږ تاسو هغه لیکو اف لیکو صحیح شو چې هغه ایرر شي شي مسیا او په دې کې موږ تاسو ان شاء الله زیات پروجیکټ لرو صرف دا ډیټا ټایپ ډیکلریشن خبره مې درته کوله صحیح شو او که چیرته زو سره زم دسه ما دلته ای ولیکلا او ای ته مې دلته سو کړل سی پاتې کنه سی ته مې ولیکلو سوري سی ایکوال ټو احمد ما تاسو وای ودا څه کوي صحیح شو ودا څه کوي ولی سی خود ته چې احمد لیکي هغه دې پاره خو بل ډیټا ټایپ هغه شوی دی وای دا خو نه ده سره مونی لکه څنګه چې اشاریه دې پاره بیل هغه شوی وه صحیح شو نو زه به څه کوم سمپلی به راځم دلته به ولیکم چې سترنګ څه شی سی اوس مشکل حل شو ولې آفرین اوس صحیح شو نه دی او بل مثال کچیر ته استاد نه پختنه وشي چې هم د صحیح عدد ونیسي او هم د اشاری دغه لپاره منتسب یو هغه ډول نو زما مطلب د پرایمټیو ډیټا ټایپ په اساس وو چې د پرایمټیو ډیټا ټایپ کې هغه ډیټا ټایپ دي چې مطلب موږ تاسو دا کارونه کولای شو اوس نن پرایمټیو سمانا اوس کچیر ته تاسو ډیټ ټایم ولوسته ډیټ ټایم کې خو زیاتره داسې وي چې مطلب هلته لیکلي وي چې 02 د چی شي تاسو فرض کې داسې لیکلي وي که نه د څلورمه میاشت یا څلورمه میاشت او دا زیرو ته لرې کولی شئ اگزامپل یې صرف در کومه او دا ډیټا ټایپ بیختنه لرې م کوي داسې او دلته راشئ 2019 بیا دلته لیکلي وي چې 4 بجې او دومره دقیقې صحیح شو او څومره سیکنډه دومره سیکنډه اوس دکې خو تاسو ښه متوجه شئ اوس دکې خو هم پرایمر دلته خو اوس ګډوډه استفاده شوې که نه همداسې دی که نه ګډوډ استفاده شوې دلته خو اوس انټیجر نه دی صرف انټیجر دلته خو موږ تاسو هم سیمبلز لګولي دي هم آپریټرز لګولي دي او هم نور آپرینټس لګولي دي دا موضوعات مو لګولي دي اوس دلته خبره معلوم نه دی نو د دغه ډیټا ټایپ د څه یوز کوو کوم رقم ډیټا ټایپ نه استفاده کوو نن پرایمر مطلب باندې پوه شوې نو دا خبره ځان سره یاد ساتي ان شاء الله د ویریبل ډیکلریشن نو مطلب دا و اوس خبره دا ده چې ویریبل انیشلایزیشن بس شی وي ځکه چې موږ تاسو بیخي بیسک نه سټارټنګ کړی د ویریبل انیشلایزیشن ګوره ما دلته ای ولیکله دا ای ته چې کومه ویلیو پاس کوي دیټ از کال انیشلایزیشن مطلب باندې پوه شوې دې ته بیا شی ویلی شي انیشلایزیشن ویلی شي او ډیکلریشن یې دلته موږ د اینډ نه یعنې د کوم نویت نه نویت مې شی ورکړی اینډ صحیح عدد او صحیح عدد ته چې کله مطلب تاسو دغه ویریبل ته تاسو ویلیو پاس کوي دې ته بیا انیشلایزیشن ویلی شي ځکه چېرته تاسو یو اگزامپل درکړه په امسمنټ کې تاسو ګوره دلته سوري دلته به یو داسې شکل واخلو دا ما سره میموري دی صحیح شو چې کله تاسو په دې کې ویریبل ډیکلیئر کوي نو دا میری خپله ای په نوم یو ویریبل میموري ته لاړ شي او دا ځای ځان ته چی کی ریزرو کی صحیح شو چې کله دا دلته راشي دا سی شارپ ته راشي او دا ویریبل د ای په نوم کړی که نه ډیکلیئر کړی دلته د څه وکړل لس دې پاس کړل صحیح شو لس دې پاس کړل هلته خو ځان ته دغه ځای کړی دی که نه ریزرو کړی دی نو دلته راشي څه شی ولیکل شي دلته لس ولیکل شي د ویریبل انیشلایزیشن او ډیکلریشن مطلب دا دی ویریبل ډیکلریشن ځان ته په حافظه کې خالی ځای جوړول او انیشلایزیشن مطلب یې دا ده چې هغه خالی ځای ته ویلیو پاس کول مطلب باندې پوه شوې نو دا خبره ده او بل خپله دا لس چې دي که نه دا لس دا چیرته ذخیره کیږي په دا ای کې ذخیره کیږي صحیح شو او که انټ لرې کم بیا څه کیږي که انټ لرې کم بیا بلته څه کیږي بیا خو دلته اوس معلوم نه ده چې دا ای شی دي
دا لس چې دی صحیح دی صحیح عدد دی انٹیجر دی فلوٹ دی ڈبل دی چې دی چې دی صحیح شو خدا خبر ازان سره یاد ساتي ایا و دسی کوچلی غوندې پروګرام به کار وکړو بیا به مخته ځو خو هم دی ښه دلته راغلم دا کلاس کې خپله دا کلاس کې نوم به کار وکړو دا ښه کېږي او تاسو ته به آسان هم شي او تاسو صحیح مخته کتلی شي دلته اوس که چېرې تاسو دا کلاس خو مې در دلته راغلو ګوره ما دلته یو کلاس جوړ کړه کلاس جوړ کړه په نوم دی کمپیوټر یا په نوم دی سیسټم به جوړ کړم ځه صحیح شو سیسټم په نوم یو کلاس جوړ کړه کرلی بریسز چې شول شروع شول دې مطلب دا ده چې سټارټنګ کوډ چې دی دغه سر نه نیولې تر دغه سره پورې صحیح شو تا ته اجازه درکوي هر څه کوډ چې لیکې دلته یې مه لیکه دغو دواړو تر منځ یې لیکه دا مخکې درته وویل که نه ځکه چې بلاک راته شو که اوس دلته زه څه کوم دلته سټرنګ ډیټا ټایپ نه یعنی سټرنګ څه مانا باید چې ولیکل شي حروف که نه دلته باید حروف ولیکل شي مخکې مې تاسو ته وویلی په نوم دی ماډل په نوم یو وریبل چې کړ ډیکلیئر کړه نو ماډل کې باید زه څه ذخیره کړم لس شل دیر شي نمبر یې او که بل څه کریکٹر کا حروف دواړه ها دی کریکٹر دی پاره خو به مونږ آفرین بیا کریکٹر دی پاره خو به مونږ تاسو هغه لرو کنه خزا خیر بارال دا یو وریبل شو صحیح شو نو میچه دا لکا ماډل دی کوم جنس نه سترنګ نه صحیح شو یو بل اور معرفي کوم چې دتا سترنګ نه دی کلر پونو کلر کوم باید چې سٹور کړی صحیح شو آداد آفرین آداد وخت را روان دی اوس پورې حروف کې روان یو خو سترنګ دی مخکې مې سترنګ درته بیان کړل او بله خبره دا چې یو بل معرفي کوم او دته زه کمپنی نوم ورکوم کمپنی صحیح شو دا مې دلته او بل زه دلته لیکم چې لایف ټایم څومره وخت دوام کوي که نه دې مطلب دام لري کې تاسو ښه دا لایف ټایم کې څه ذخیره کوم اوس اتا خبر صحیح ده اوس عادت صحیح شو لایف ټایم کې زه عادت ځکه ذخیره کولی شم چې ډیټا ټایپ چې ده اینڈ ده صحیح شو په دې باندې پوه شو اوس خبره دلته دا ده چې زه به دلته صرف ولیکم چې وایډ مطلب دا چې څه ماته مه ریټرن کوه خالی صحیح شو او دې مطلب دا ده سرنګ درته ریټرن کم اینڈ درته ریټرن کم ډبل درته ریټرن کم څه مه ریټرن کوه اوس فیلن دپاره خالی هر څه زه په خپله یعنی زه استانه فنکشن نه زه دا تقاضا نه لرم چې ته ماته ویلیو په خپله ریټرن کې صرف خالی پاتې شه بس خلاص پوه شي صدیق الله ښه او نوم مې څه ورکړه دلته نوم مې دلته پاور آن ورکړه صحیح شو او قوس مې دغه ځینه خلاص کړه دا قوس مې چې کله دغه ځینه خلاص کړه دلته به یو سمپل یو مسیج ورکړو کنسول ډاټ رایټ لاین ولې اگر نه کوي مشکل چیرته دي ځکه چې ما تاسو ویلی سی شارپ چې دی څه نه څه باید سکین سینسیټیو هم وي ښه داسې هم نه ده چې تاسو غلط ولیکئ خو اوس دلته ما ته بالکل هغه نه راکوي کنسول ډاټ رایټ لاین څه مشکل ده څوک راته ویلی شي ها اشتباه خو نه ده کړی بریکټ بلندې راشي څه مو دا خو صحیح ده یو منټ دا هم کلاس دی که نه د کلاس بریکټ دي دا هم چې زوم کړی بیخي ماته څه نه ښکاري صحیح دا بس زوم آوټ کوم خوښ هم دی زوم آوټ به کوم په پاور آن کې لګیا یو او کلاس نیم چې دی سیسټم دی او دا بریکټ سټارټ دی بالکل دې کې څه مشکل نشته خدا مې دغه دینه راواخیسته کنسول ډاټ رایټ لاین ایکول ټو ها دا سیسټم هاز بین ټرنډ آن مطلب باندې پوه شوئ دلته مې میسیج ورکړه ښه اوس تاسو متوجه چې دې هدف څه دی د نیم کنسول ډز ناټ ایگزیسټ ان د کرنټ کنټینټ دا څه وایي ښه نو مونږ تاسو خپل مشکل پیدا کړه مشکل مې چېرته وو مونږ تاسو هغه نیم سپیس نه درلودله صحیح شو اوس به راشو یو داسې یو کوچنی غوندې پروژه به جوړه کړو او بیا به مخته پسې ځو
ګور سره فون سره مشکل دا و چې دا ما ټول ریموف فل سره دا پرې خو ده کنه نو تاسو سره باید دا وی نیم سپیس باید تاسو سره وی نو تاسو سره شي اوس با موږ تاسو یو کلاس جوړ کو کلاس ته نوم ورکو په نوم دی سیستم اما غنوم ورک مشکل نشته سیستم او دا باډي د غزینه سٹارټ شو دا چې ځان سره ایلیمنٹ لري په نوم دی ماډل لکه څنګه چې مخکې ویلې او دا ځان سره ایلیمنٹ لري په نوم دی کالر صحیح شو سوري کالر او دا ځان سره ایلیمنٹ لري په نوم دی سټرینګ سوري دلته به انټو دی کوچی ساده شي لایف ټایم صحیح شو دا دی دا کار موږ کړو که دلته به سمپل یو کار بل وکړو وایډ نوم چې ورکه پاور آن دی پاره او دغه ځینه سټارټینګ وشو دلته زه لیکم چې کنسول ډاټ رایټ لاین صحیح شو اوس باز زه وایم د سیسټم هاز بین ټرن آن دا مې ولیکلو او دلته مې دا هغه ولګوله دا کار مې چې کله وکړه دلته راغلم یو بل مې جوړ کړه وایډ د شیش په نوم پاور آف په نوم صحیح شو او دلته م راغلم سمپل دلته مې کنسول ډاټ رایټ لاین اوس باز دلته مې یو بل میسج ورکړه په نوم دی د سیسټم هاز بین ټرنډ آف او دلته تاسو کولی شئ دا علامه ورکړئ ښه یو ته مو څه نوم ورکړه پاور آف بل ته مو څه نوم ورکړه پاور آن که چېرته اوس دا وغواړو چې دا اکسس کړو یعنې د پاره موږ تاسو څه جوړوو آبجیکټ جوړوو چه به جوړوو آبجیکټ ځکه چې وداؤټ آبجیکټ موږ تاسو دا کار نشو کولی نو زه به چېرته راځم آبجیکټ به چېرته جوړیږي آبجیکټ به چېرته جوړیږي مین کې په دې باندې خپېږي که نه زه دلته مې سمپل ولیکلو چې لکه سه صرف یو اگزامپل درکوم ما سره نوم چیه دی او ټول په کلاس په سیسټم کې دي که نه همداسې دی که نه ټول په سیسټم کې دي دلته راغلم چې سیسټم ایکول ټو ایس ایکول ټو نیو سیسټم صحیح شو قوس باس او دا همداسې ښه دا ما سره چیه دی دا پرون درته وویل کنسټرکټر صحیح شو دا ما سره چیه دی د اوبجیکټ نیم اوس که چېرته زه هغه ریسیو کوم نو زه به څه کوم څه به لیکم اوبجیکټ نیم او ډاټ به لګوم څه دې په کار دي خو اوس قیمته نه دي راکړي دا ولې ځکه چې موږ تاسو خو دلته سټرینګ لیکلي دي خدا خو مو کلاس کې خدا خو مو پبلیک کړي نه دي که نه صحیح شو نو موږ تاسو به څه کوو پبلیک سټرینګ او دلته به راشي څه به وکړي پبلیک سټرینګ او دلته به یو بل کار وکړي پبلیک سټرینګ اوس نو ښه متوجه شي ډېره مخکې چې دا کار وکړي غواړم چې لږ داسې یو کوچنی نو ټول بنم ولیکم او بیا مخته ځو موږ تاسو اکس سپیسیفایر لرو صحیح شو اکس سپیسیفایر چې درې رقمه دی یو پبلیک دی بل پرایویټ دی او بل چې دی پروټیکټیډ صحیح شو پروټیکټیډ پبلیک مطلب هر چیرته بهر کلاس کې ریسیو کیږي پرایویټ د دغه نه د دغه کلاس باندې هیڅ چیرته هم نشي ریسیو کولای صحیح شو پروټیکټ چې دی بیا د بعضې قیدات دپاره لیمیټیشن دپاره استفاده کیږي خو موږ تاسو زیاتره د کومو کلاسونه استفاده کوو سپیسیفایرونه دغونه اوس دلته ګوره سیسټم کې ولې دا نه شو ځکه چې دا مو څه کړي وو دا مو پبلیک کړي نو اوسه پورې نه پېژندل اوس چې کله تاسو دلته راشئ تاسو سمپل دلته راشئ ایس ډاټ شته کالر لایف ټایم اینڈ سو اوس دلته زه راغلم اول مې چیه لیکلي وو ماډل لیکلي وو صحیح شو دا مې دغه ځنه یس کړه ایکول ټو زه وایم کوم ماډل دی وي نیو ماډل صحیح شو بیا دلته راشه ایس ډاټ بیا مو څه لیکلي وو کالر کوم کالر کې دی وي ریډ کې صحیح شو بیا راشه ایس ډاټ بیا مو څه لرل لایف ټایم لپاره زه زه دلته یو پوښتنه وکړم نوم دې چی دی تاسو شبا زه دلته ولیکم چې احمد یا یو لایف ټایم دومره دلته باید څه ولیکم آفرین ولې هلته مو چی منشن کړی وو لایف ټایم دپاره
انتيجر صحيح شو متبل تسوي لي كي لك السيد اللي تبيه مثال ورك مطلب بني ورا سيدي دا كار موقع وشكل أزد داران كم لق متواجه شيء شكل أزد داران كم ما تدسي فعلا دي بارا يزد سي output رانا غلو نزو بس كاوما ريدكي باس للرو او ريدكي بچير تلقو دا پختنو استاسنا بلا پختنا دا دي main method كي خا console dot dot read key دا read key میں مدلتا اور کردہ میں دلتا دینا ران کو دلتا خماتی چم نشتا گورا زدلتا راغلم دلتا یو غرد زکر دزین آغا مستیک بخپلا پریگدن زکر چی پدی کی خبری ہوکو صحیح دے پدی کی خبری ہوکو خس ای وزیشی اس مونگ تاسو خدا کار کردے والی دا مونگ تنخی دا دا وریبل مچ معرفی کړو دا خو ما پبلک کړل خود ته نور صفات چې هغه پبلک نه پاتې دي هغه څه دي دا فنکشن دي چې معرفی کړی دا اوس موږ تاسو پبلک کړی دي صحیح شو یا مې دونه چې تاسو دام تاسو بچته وړوي پبلک سټیټک صحیح شو دا د تواله وای تاسو یو منټ او را شیلان دي دا پاور اف او صفات دي صرف پاور اون وړولو پاور اف او پاور اون پاتې شو تاسو دارن کوي وس یو نظر ته خی راشد تاسو به سم دبل بم چې تکرار وکړي پبلک سټیټک دا کار نو اوس موږ خو دلته سه تاسو کولای شئ مطلب دلته تاسو سټرینګ پونوم دی ماډل پونوم دی کلر پونوم دی او د سټرینګ هغه نه تاسو دا ټول کار نو وکړل اوس هم چې کلر ان کوم ماته دلته یو سپیسیفیک ریزلټ نه راکوي اوس موږ دلته مکمل اشتباس کړی ما خو دلته کالینګم کړای نو بیا وڅ کو دلته اوس یو ډیر مهمه خبره پاتې ده چې هغه مونږ نه کړی خبره په سټیټیک باندې وکړه تاسو پوښتنه وکړه صحیح شو نو زه به اوس دلته څه کوم وګوره هر څه مونږ کړی دي مهمه خبره چې پاتې ده مونږ تاسو پاور آن او پاور آف ته کال کړی نه او دا مسیج مې چیرته پاس کړی پاور آف پاور آن کې هغه مو پبلک هم کړل نو اوس به ته صرف دلته راشي صرف دلته به راشي او څه به ولیکې د هغه نوم د څه دی د ابجیکټ سیسټم ډاټ ما سره دا ټول شته ګوره تاسو ته ښکاري دا ټول در سره شته اوس سمپل یو کار چې کوئ تاسو به څه ولیکئ د سیسټم نوم به ولیکئ دلته به راشي ما سره د کلاس نوم څه دی سیسټم او دلته د کرسر کې ده او ولیکه چې سیسټم ډاټ څه اول پاور آن که پاور آف پاور آف ها چې کله مو دا کار وکړم دا دی او بل به څه ولیکئ سیسټم ډاټ چېو پاور آف داسې اوس تاسو رنګ څه وایي دا دی مطلب باندې پوه شوئ د کوډ اکسپلینیشن به څنګه کیږي ګوره مونږ تاسو اول قدم کې یو کلاس جوړ کړ او کلاس تعریف هر څه مو وکړل صحیح شو اوس برا شو د خپل کوډ اکسپلینیشن تا ګوره مونږ تاسو څلور خبرې په دغه دا کوډ مې چې فعلن تاسو ته وکړه دې د څلور خبرې هدف وي چې دا کلاس به ته چیرته ډیکلیئر کوي چیرته به یې جوړوي کریشن او کلاس به ته چیرته کوي کلاس مونږ تاسو وویلې چې مین میتډ دنه باندې یو کلاس کی ورډ مو ورته وکړه او بیا مو نوم ورک کلاس ته بډي خلاصه شوه او بیا مې دا پبلک په خپله داسې ځکه ورنکړل چې تاسو پوه شئ که چېرته پبلک نه وي ته بیا مین میتډ کې هغه ریسیو کولی نه شي نو څه معلومه شوه دینه دا معلومه شوه چې کلاس چیرته دې جوړ کړه څنګه دې جوړ کړه ریسیو کوي به څنګه ریسیو ته دپاره مونږ تاسو څه وکړل پبلک مو ولیکلو که نه ومو لیکلو که نه صحیح شو نو دا دا خبره هم تنه را شوه بله خبره مې دا درته وکړه چې دا کلاس کې دې ممبر څنګه پاس کړل یعنې ممبر دې څنګه ولیکل او کلاس کې به ته څنګه ممبر لیکې صحیح شو چې یو ممبر چیرې پاور آن او بل پاور آف کوم کلاس کې دي سیسټم کلاس کې دي او که چیرته مطلب دا سټیټیک وایډ ونه لري بیا مونږ تاسو نشو ریسیو کولی دې مطلب یعنی دې خبر نو دا مطلب شو چې دا کلاس ممبر به څنګه وي او چیرته به ریسیو کوي هدف باندې پوه شوې نو په دې باندې پوه شو او بله خبره مې تاسو دا وکړه چې تاسو په زمن کې په مین میتډ کې ابجیکټ به جوړوئ او ابجیکټ به تاسو ویلیو پاس کوئ هماغه کوم ویریبل دی چې په کلاس کې ډیکلیئر کړی دي صحیح شو او بیا به هماغه کلاسونه هغه ممبرو ته بدلته د کلاس نیم په ترو سره تاسو چې کوئ کال کوئ دلته اوس ګوره که ابجیکټ ته ویلیو پاس کوئ تاسو به صرف ابجیکټ نیم دلته تاسو ضرور دی
او کچیرته مکمل ممبر ته تاسو ورکوي راخلی نو بیا تاسو د چی دی کلاس نیم لیکي بس کلاس مطلب باندې ورسیدئ.